سلام ستړي مشه شپم په خیر په مرګر زوم د جمعې مبارکې ورځې تر ټولو مهمو خبرونو ته تو افغانستان د بارنۍ چارو سرپرست وزیر د شانګهای سازمان د غړي هیوادونو له سفیرانو سره د سولې پر بهیر خبرې کړې دي. د وزارت ویند ګران هیواد ویلي دغو خبرو کې چې پرون مخام تر سره شوي د سولې بهیر پر پرمختګونو ننګونو بحث شوی دی. دوها کې د دولت او طالبانو خبرې په ظاهره یو څه لنجبن شوې دي او دوړه لوري تر اوسه د عمومي بحث پر اجنډا او تګلارې نه دي سله شوې. تازه د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازي زلمی خلیلزاد د طالبانو د قطر دفتر له مشر ملا عبدالغني برادر او د دغه ډلې له مشر مرکچي عبدالحکیم حقني سره کتلې دي. په افغانستان کې د نټو عمومي قومندان سکټ میلر وایي دوها کې د سولې د حاصل دوام سره سره وسلوال مخالفان لا هم د جګړې پر دوام ټینګار کوي. میلر دا څرګندونه پرون بلخ ولایت ته د سفر پر مهال وکړې. هغه سفر چې د افغانستان لوی درستیز یاسین زیام ورسره و. د پا وزارت په خبر پڼه کې د جنرال میلر له قوله لیکلي که څوم افغان ځواکونه د پی حالت کې د خو بریاوې لري. د افغانستان لویه څارنوالي وایي په وروستیو شپږو میاشتو کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي تر 2000 زیات قضیې ثبت کړې دي. د لوی څارنوالۍ ویان جمشید رسولی پرون پنجشنبه په دې اړه په کابل کې وي خبري غونډې ته وویل. په 2003 قضیو کې جنسي تیری، د ښځو ټکول، د ښځو ځورول، د واده له حقه محرومولو په بدو کې ورکول شامل دي. ښاغلي رسولی دا هم وویل چې تاوتریخوالي د مخنیوي څارنوالۍ دا ټولې قضیې څېړلې دي. د ده په وینا د دغو قضیو اکثره عاملان نیول شوي او قانوني چلند ورسره شوی دی. د امریکا متحده ایالاتو ولسمشر ډونالډ ټرمپ وایي د ده او لومړۍ مېرمنې مالینیا ټرمپ د کرونا وایروس د معایناتو نتیجه مثبته وه. ښاغلي ټرمپ نن په یوه ټویټ کې ویلي چې د ځانونو د قرانتین او روغېدو پروسه به ډېر ژر پیل کړي. تر دې مخکې پرون د ولسمشر د نږدې همکارې هوپ هیکس چې دا اونۍ له ولسمشر ټرمپ سره په څو سفرونو کې ملګرې وه د معایناتو نتیجه مثبته وه. ولسمشر ټرمپ په ټویټر لیکلي چې هوپ هیکس په شدت له خنډ او ځنډ پرته کار کړی او دا ډرونکي ده چې د کووېډ 19 ناروغۍ د معایناتو نتیجه یې مثبته وه. او وروسته لنډ خبر دا چې کورنیو چارو وزارت وایي تر راتلونکو دریو میاشتو د محلي پولیسو جوړښت له منځه ځي. کورنیو چارو وزارت وایي تر راتلونکو دریو میاشتو پورې د سیمه ییزو پولیسو جوړښت له منځه وړي. د کورنیو چارو وزارت وایي چې له 24,000 محلي پولیسو ځینې به په ملي وردو کې جذب شي، پاتې نور به هم له ملي پولیسو سره یوځای کړي او ځینې به په کور کې نول شي. لیدونکو له ملته مننه، ښه شپه.